غیرت آن باشد که او غیری هماست، آن که ابزن از بیان و دمدماست. ای دریغا اشک من دریا بودی، تا نصاری دل بریز باشدی. توتی من مرغک زیرک سار من، ترجمانی فکرتو اسرار من. هرچی روزی داد و ناداد آمدم، روز اول گفت تا یاد آمدم. توتی که آید زوحی آواز او، پیش زی آغاز وجود آغاز او. جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک دا ذکر کړه چې ستا ژبه چې ده دا یو گنج بې پایان دی، او دغه ژبه چې ده ستا د وجود دپاره، ستا د وجود د عذاو دپاره سبب د تباهي او د رسوایی او د مرض نه علاج سبب د دغه ژبه ستا. نو تاسی به د ژبې سره احتیاط کوئ چې دا مرض لا علاج دا ستا د ژبې څخه پیدا نسی، او تاسو ته په دنیا کې یا په حشر کې دغه ژبه د رسوایی او د بدنامی سبب ونه ګرځي. بیا د مبارک په آخر کې ذکر کړله چې دا ژبه چې ده دا د ناشکرۍ په وجه باندې د ظلمت سبب ګرځي، او دا بلیس طبیعت ده دا ژبه. بیا د مبارک ذکر کړه چند امانی می دهی ای بی امان، ای ژبی تاسو موږ ته تر څه وخته امن راکوئ؟ ځکه چې زموږ تاسو څخه بی امانی لیدلې ده، بی اطمینانی مو لیدلې ده. تاسو د لندیه څخه اکمانه او د هغه رقم سره کش کړی دی زموږ په مقابل کې، پر طریقه باندې د کین د بغض و د عناد تاسو زموږ په طرف ته دغسې نقصانات رسوئ، نو دا ژبې څخه به موږ څنګه امن پیدا کو؟ دغه دی دا مرغه چې دی زموږ څخه په آواز سو، خو د دغه ژبې په وجه باندې، د دغه بیان په وجه باندې. په آخر کې د مبارک ذکر کړله چې یا جوابی ما بدی یا داد دی، یا مرا اسباب شادی یاد دی. چې دغه خبرې چې ما وکړې د ژبې متعلق د دغه جواب راکړې چې دا ما ښه خبرې وکړې کمی بدې خبرې وکړې، کمی بدې خبرې کړې دي جواب راکړه، کمی ښه خبرې کړې دي زما سره د انصاف معامله وکړه. او که نه دا وایه نه هغه وایه، نو ما ته هغه اسباب مهیا که چې هغه زما د شادۍ اسباب ګرځي. شادی اسباب چیش دی؟ ذکر الهی. چې جب پټکه ذکر کوه دا ستا د شادی اسباب څخه یو لوی سبب دی. بیا نو د مبارک ذکر شه، ای دریغا نور ظلمت سوز من، ای دریغا صبح روز افروز من. چه افسوز هغه نور لره چې زموږ څخه ضایع سو، هغه سې نور چې ظلمت یې سوځي او ظلمت یې لرې کوي. او ای افسوس هغه صبحه چې هغه ورځ وه، روښانه ورځ وه، زموږ څخه ولاړله. نو یا دا تاجر وایي، سوداګر چې دا مرغه متعلق وایي چې دا یو ورځ وه زما څخه ضایع سوه، یو نور و زما څخه ظلمت یې ستا کوه راڅخه ضایع سو. یا روح شئ
چې روح چې به کماله قبر ته ولاړ شي نو دا خبرې به کوي چې ما خو به دا روح په ذریعه سره ډېر شان پیدا کوله، قبر به مې نوراني په ګرځولی وای، لیکن خو نه وګرځېدی. دا روح زما د وجود څخه ولاړله، ما د دا روح په ذریعه سره خپل قبر نه کوي نوراني. حالانکه دا روح چې ده دا چې کمالاتو ته ورسېږي دا مقتبس وګرځي، اخذ وکړي د نور الهي څخه. دا ستا روح چې ده ستا د ځان دپاره او د نورو دپاره سبب د نورانیت او سبب د ظلمت سوزه ګرځي، لیکن تا خو د دا روح څخه هیڅ استفاده ونه کړله. هغه د روح چې د بدن څخه وختله ما سوا در افسوزه او در اسرته بل شی تاته نسو پاته. ای دریغا مرغی خوش او بیا د مبارک ذکر کړله چې ای افسوس هغه زما مرغه چې خوش آواز زما و، ما سره ښه آواز کاوه، زما حرکات و سکنات د دغه روح په ذریعه سره وه، لیکن دا روح زما څخه ضایع سوله او ما دغه څخه استفاده ونه کړه. د هغه انسان چې قبر ته ولاړ سي دا حسرت پر دغه روح باندې کوي. بیا نو وروسته مولانا صاحب مبارک ذکر کړه چې انسان خو ډیر ناپوه انسان دی، ډیر پهم څخه لرې، شیطان حواس نفسانی دا د ده کیفیت ور بدل کړي. دی د دنیا پر دنیا باندې عاشق دی، حالانکه دنیا چې ده ذات الهي په قسم سره یاده کړې ده چې دا محل د مشکلاتو دی، لیکن پر دغه محل باندې د مشکلاتو دی محب ګرځېدلی دی. دا عجبه نه ده. بیا د مبارک ذکر کړله خپل حالت یې بیان کوي پر طریقه باندې د ارشاد، حکایت علی طریقه الارشاد، واقعا بیانوي، لیکن د واقعې څخه د مبارک مراد ارشاد دی، رهنمایي ده چې موږ د کبده څخه خلاص سوي یو، د دغه تکالیفو څخه موږ په حضور الهي باندې د دغه کیفیاتو څخه خلاص سوي یو. موږ چې هغه وخت دا راپه یاد سوله دا خو هم په ولایت کې ورپه یادېږي، په لوړ ولایت کې چې موږ ته چې هغه راپه یاد سوله چې زموږ روح دونه لوړ مقام درلودی، بیا د هغه ځای څخه راله زموږ جسد ته، نو موږ پر هغه جسد څه چې راله چې د عالمي ارواح څخه رالیرې سوله موږ پر هغه باندې ډېر ژړلي دي، او موږ په هغه ژړا باندې په هغه هیبت باندې چې ما ژړلي دي د مبارک په اثر کې ذکر کړله. د هغه په موافقه کې زما سره نرو ښځو ټولو ژړلي دي، نو دا روح چې د عالمي ارواح څخه زموږ جسد ته رالی، بیا ما دا کوشش وکړئ چې الله تعالی په فضل و احسان باندې دا زما روح بیرته و اصل ته ولاړه چې عالمي ارواح دی، بیا د اصل الاصل ته ولاړه چې د عالمي ارواح اصل دی، چې رتبه ذل د صفاتو د امام رباني صاحب مبارک فرمایي چې ذل د صفاتو ته زما روح ولاړه، او د هغه څخه اصل الاصل ته چې اصلي صفات دي هلته ورسېدله. نو زه پر هغه رویت باندې پر هغه قرب الهي باندې موږ د تکالیفو څخه خلاص سوي یو، او موږ مقام د بقا وی د پناه او د بقا پیدا کړی دی. د هغه روح بقا او پناه مقام چې پیدا سي د دې کبده څخه د انسان چې الله تعالی فرمایلی چې ما انسان په تکالیفو کې پیدا کړی دی، موږ د دې تکالیفو څخه الله تعالی په فضل باندې خلاص سوي یو. از کبد فارغ شدم باروی تو. بیا د مبارک ذکر کړله چې موږ د زګه څخه د دنیا په دغه صفات الهیه په محویت سره په دریاب کې په جوی کې د محویت د صفاتو موږ پاک سوي یو، او موږ څخه د دنیا کبد او تکالیف ایسته سوي دي. معنوي سوري کپیر سي هغه موږ د ځان دپاره د رفع درجات سبب بولو، او په معنا کې موږ ټوله خوشحال او په امن کې یو، او موږ د کبده څخه د دنیا خلاص سوي. دا د مبارک ته ذکر کړه موږ ته ارشاد کوي چې تاسو هم کوشش کوئ چې د دغه کبد دنیاوي څخه ځان خلاص کړئ. بیا نو دغه وروسته درې بیته چې موږ تاسو ته ذکر کړله چې دا بعضې وایي دا سوداګر دي، بعضې وایي یا دا بیان د مولانا صاحب دی،
نو د مولانا صاحب پر بیان پر شکل باندې مشتزته وضاحت وکي چې این دریغه ها خیالی دیده ناست چې موږ چې دا دریغه وایو افسوس وایو دا افسوس موږ ته د څه شي پیښ دی د مبارک پر مای دا افسوس موږ ته د هغه پیښ دی چې موږ د هغه ځای څخه رالیرې سوي یو و دا علم ته راغلي یو پر دا خپل کیفیت باندې دریغه وایو چې بیرته هغه خپل اصل ته ولاړ سو یعنی دا ظاهري تعلقات چې زموږ د دنیا سره پیدا دی جسدي جسماني دغه مو هم نه دی خوښ ځکه چې په دې کې هم یو څه قسم کبد پروت دی که څه هم د معنا په وجه باندې موږ د کبده څه خلاص سوي یو لیکن د صورت په اعتبار سره چونکه موږ گرفتار یو په دې دنیا باندې نو هغه معنوي خلاصوالی داسې دی لکه موږ چې یو خوب لیدلی یو خیال دی نو دا اصل خبره دا ده چې د وجود څخه چې قطع راسي په صحیح معنا باندې نو انسان د دغه کبادت څخه د دنیا خلاصیږي معنوي او که د دنیا څخه ظاهره رخصت سي قبر ته ولاړ سي نو سوري هم د کبادت څخه دی د دنیا خلاصیږي په آخر کې د مبارک ذکر که غیره چې حق بود وبا حق چاره نیست هغه وضاحت چې موږ تاسو ته ذکر کوي چې د مبارک ذکر کړله چې غیرت څه شته وایي دلته امشیت د غیرت په معنا اخیستې دی اراده د غیرت په معنا اخیستې ده چې الله تعالی چې د مخلوقات پیدا کړي دي د پاره کنتو کنزا محفیا فاحببت ان اعرفا فخلقت الخلق چې موږ یو خزانه مخفیه وو موږ غوښتلی چې وپېژندل سو محبوبې اولې پېژندنه ده نو د دغه پېژندنې دپاره پېژندونکي غواړي فخلقت الخلق نو موږ مخلوقات پیدا کړه نو د مخلوق پیدایش دپاره د دغه دی چې ذات الهي ته مراجعه وکړي او د الله تعالی غیرت دا نه قبلوي چې غیرت څه شته وایي یو امر چې د خپل عزت او ابرو سره نامناسب وي الوهیت عظمت جمال خاص جمال حقیقي دا خو ثابت دی ذات الهي سر او انسانان څه شته پاره پیدا سوي دي د هغه دپاره پېژندلو دپاره او دوی په مخلوقاتو اخته دي نو دا د الله تعالی غیرت یې نه مني نو د الله تعالی غیرت په وجه باندې مخلوق ته وایي چې تعال تعال تاسې راسئ موږ د دې دپاره نه یاست پیدا کړي چې تاسې د مخلوق سره تعلق پیدا کړئ نو الله تعالی جل وعلا د خپل برتري د خپل الوهیت په تاسو باندې پیژني چې تاسې عظمت وپیژنئ اقرار زبانی حقیقي وکئ او یقیني قلبي سره تاسې ته حاصل سي چې واقعي جمال چې دی او کمال چې دی او الوهیت چې دی دا ذات الهي لره ثابت دی موږ لاکه په نورو مخلوقاتو باندې اخته وو نو د مبارک ذکر کړی چې غیره چې حق بود وبا حق چاره نیست دا خو غیرت دی د ذات الهي چې هغه مخلوقاتو ته څوک نه پرېږدي وایي ته په مخلوق نه اخته کېږې دې ته به نه ګورې هاته به نه ګورې دې ته به نه ګورې چې شته به ګورې کوروالا ته هغه هم په دا وجه چې ته اصل ته مراجعه وکړې هغه بیا دی مبارک پنځه وجوهات چې وایي نو چې ذات الهي ته دا ټوله صفات چې دي دا حسن چې دی په عالم کې دا عارضې دی د دې حسن سبه ته حسن حقیقي ته ځې د دې ښه آواز څخه به هغه سم آواز حقیقي آواز ته ځي کمال دی جمال دی نوال دی د محبت اسباب خو د هغه درې دي یا کمال دی یا جمال دی یا نوال دی دا درې سره ذات الهي کې دي اصل دا خو یې مظاهر دي په دې باندې به ته نه خطاوځې نو دی مبارک فرمایي د ذات الهي څخه چاره نشته د نورو سره زړه مه معلقه کوه هغه به ستا په حضور کې ستا په مخ کې چې ستا زړه ورسره تړلی دی هغه به د دنیا څخه رخصت سي نو بیا به څه کوې نو دا تا ته فایده نه کوي ته به اصل ته ځې نو غیرت یې حق بوت وبا حق چاره نیست بیا د مبارک پر طریقه د استفهام استقراري ذکر کړه چې کومه دی داسې یو زړه حالانکه داسې خو نو ډېر دي خو د مبارک هغه لوړ زړونه لیدلي دي نو ازموږ زړونه یې نه دي کتلي یا دا لوړ زړونه یې کتلي دي چې کومه دی هغه زړه چې په حکم الهي باندې دی ټوټې ټوټې نه سوی دا حکم الهي چې دی چې عملي سي
او کمال ته ورسیږي دا زړونه ټوټه ټوټه ګرځي. ته د کامل مکمل زړونه وګوره هغه ټوټه ټوټه ګرځیدنی دي. کومه دی داسې زړه چې هغه یې په حکم الهي سره ټوټه ټوټه نه یې ګرځیدنی، یعنی نشته. دی نو مبارک الوړو خلکو زړونه ښیي. بیا دی مبارک د هغه وضاحت کوي چې غیرت آن باشد که او غیری حماست. وای غیرت چې دی ذات الهي لره دی. الله تعالی نه غواړي چې مخلوق په مخلوق اخته سي. انبیاء کرام د دغه دپاره راغلي دي چې مخلوق و خالق ته مراجع سي، ځکه چې ټول کمالات چې دي د خالق سره دي او بندگان پیدا سوي هم د دغه کمالاتو دپاره دي. او په دوی کې ماده د محبت ایښې ده چې تاسې یو شی ووینئ تاسې ته محبوب سي. نو خدا ستاسې کې دا ماده شته، لیکن دغه محبوب ستاسې غرض نه دی، محبوب بل دی. نو ذات الهي مخلوق و مخلوق ته نه پرېږدي چې یا ماته راسي. غیرت آن باشد که او دغه ذات الهي چې دی غیری حماست. دا ذات الهي جل وعلا چې دی دا د مخلوقاتو څخه غیر دی. ته چې هر کمال وینې په هر چا کې دا کمال چې دی د مخلوق نه دی، دا د ذات الهي صفاتو په ډیرو پردو کې ظهور کړی دی. اصل به دا پرېږدي، دغه به پرېږدي، اصل ته به راجع کېږي، ځکه دغه ذات الهي چې دی د مخلوقاتو څخه غیر دی. هغه چې مخلوق ته نه پرېږدي، نو دلته سترګې کښته کوه، هلته سترګې کښته کوه، هلته کښته کوه. خو دا خبره ده، هغه ذات الهي چې د بیان څخه او د هیلو څخه د ذات الهي الوهیت چې دی هغه زاید دی. هغه بیانات په خبرو سره نه واضع کېږي، مګر هر یو یې په خپل ذوق باندې په خپل استعداد باندې پیژندلی سي. دا خبره خو خلاصه سوه. دا پر اپلې ورځې سبق ونو کې ګرانو څه وضاحت مو پر وکړي. اوس نو دی مبارک بیا فرمایي وای ای دریغا اشکی من دریا بودی تا نصاری دلبری زیبا شدی. دا نو بیا یا د مولانا سه مبارک مقوله ده، صحیح خبره دا ده چې دا د ده خبره ده یا د هغه تاجر خبره ده سوداګر. ای دریغا اشکی من دریا بودی، ای افسوزه کشکی دا زما اشکی پر شکل باندې د دریا بوای. ای دریغه اشکی من دریا بودی، ای افسوزه کشکی د زما اشکی د نرمخ مبارک ذکر کړه. تاسې دا د ذوق اشکی او ذوق کله تاسې پیژنئ؟ ذوق چې وپیژنئ د همیشه دپاره به ژاړئ. هر کجا بینی دی مبارک پروای، هر کجا بینی تو خون بر خاکه ها. دی مبارک بل ځای فرمایي وای هر ځای چې تاسې ووینئ چې پر مځکه باندې وینې توی سوي تاسې پوسئ چې دا پر طریقه باندې د مبالغې ذکر کوي. وای هر کجا بینی تو خون بر خاکه ها. هر ځای چې تاسې وینې ووینئ چې هغه پر مځکه باندې لوېدلی پر خاورو لوېدلی، نو تاسې یقین وبولئ چې همدلته مولانا صاحب ژړلی دي. او د ژړا څخه وروسته چونکې د ده اوښکې خلاصې سوي دي، د دغه اوښکو د خلاصوالي په وجه باندې د ذات الهي پسې په وینو باندې ژړلی دي. دلته هم دی مبارک دا فرمایي ای دریغه ای افسوس اوښکې من دریاب دي کشکې دا زما اوښکې یو دریاب وای، یو لوی دریاب وای. تا دپاره ده چې څه دپاره ده علت دی تا دپاره ده چې نصارې دلبري زیبا شدي. نصار دا خونۍ ته وایي چې هغه پر زوم باندې هغه د واده په شپه یو شی اچي د مبارکۍ دپاره، د خوشحالۍ دپاره، پر سر چې یو شی ورواچي دغه ته نصار وایي. دلبر هغه زما زړه چې ولې زیبا هغه بهترین دلبر دپاره ما د خپلې اوښکې خونۍ ګرځولی وای. کشکې ما اوښکې پر طریقه باندې د دریاب وای چې ما د ذات الهي جل وعلا پسې او د الله تعالی د الوهیت د پیژندلو دپاره ما د خپلې اوښکې خونۍ ګرځولی وای. توتي من مرغ زیرک سار من ترجمانی فکرتی اسرار من
اوس نو بیا دا طوطي بیان کوي، بیا د مبارک وروسته ارشاد کوي، وای طوطي من مرغه کې زیرک، وای د زما طوطي چې دا خو یو مرغه زیرک و، سار من سار مانن ته وای لوړ ذکرې مثل ته وای، او سار یو مرغه هم دی، ډېر خوش آوازه دی، تور مرغه دی. نو طوطي د زما طوطي چې و دا ډېر زیرک و او ساری من او دی چی شو خوش آواز و ترجمان و زما د فکر او زما د باچین، هرچی روزی داد و ناداد آمدم، روزی اول گفت تاید آمدم، هرچی روزی داد و ناداد آمدیم. اونو دا بیاد دوالم یاد تاجر مکوله ده یاد مولانا صاحب، وای هرچی روزی داد وای هر څه چې هغه روزي ذات الهي موږ ته راکړې وه چې دا روح ده، موږ د دا روح قدرداني ونه کړله، دا زموږ د لاسه څخه ووتله او موږ الوهیت ونه پیژندی، او د هغسې سالم او بېکاره موږ د قبر ته دا روح یوړله، نو دا خو هېڅ فایده یې ونه کړله، دا خو یو روزي وه چې الله تعالی موږ ته راکړې وه، لیکن موږ د دغه روزي څخه استفاده نه وه کړله. یا دا تاجر وایي چې دا څه شو چې دغه مرغه موږ ته د الله تعالی د طرفه څخه د الوهیت د پیژندلو او د قدرت د پیژندلو یو ذریعه وه چې موږ ته یې راکړه، باید موږ ذات الهي په پیژندلی وای، لیکن نه مو وپیژندی. نو هر چې روزی داد و ناداد آمدیم، هغه روزی چې موږ ته راکړې وه و ناداد آمدیم، او موږ بې انصافه وګرځېدو، موږ د دا روزی شکر نه کوي ادا، موږ د دغه انعاماتو شکر نه کوي ادا. اوس چې په دنیا کې سړی محبت پیدا کړي د یو شي سره، نو په دا کې اشاره ده چې ته اصل ته ولاړ سه، نو دا یې موږ ته په روزی راکړله، مګر موږ نه انصافه وګرځېدو، اصل مو نه کوي پیدا. هر چې روزی داد و ناداد آمدیم، روزی اول گفت تا یاد آمدیم، کاشکې دا مرغه په روزی اول کې موږ ته ویلي وای چې زه د الله تعالی د قدرت نشانې ما پرېږده، و چېشته ولاړ سه ذات الهي ته، لکه عذابة الارض چې په اخره زمانه کې پیدا کېږي په قرآن کریم کې ذکر دي، چې هغه پر خلکو باندې ګرځي او خبرې ورسره کوي، چې بېشکه خلک چې دي زموږ په د قدرت په نشانې باندې یقین نه لري. دا څوک ورته وایي؟ دا عذابة الارض ورته وایي، دا د قیامت د نشانو څخه دی، او په هر یو انسان باندې چې مسلمان وي یا غیر مسلم وي پر هغه باندې مهر لګوي، نشانې کوي، او دا هغه ورته وایي چې الله تعالی د الله تعالی د طرفه څخه دا مرغه دغه عذابة الارض ورته وایي، چې بېشکه انسانان چې دي موږ پر آیاتو باندې یقین نه لري، یعنې دا د خپلو د قدرت نشانې دي. اوس نو دی مبارک وایي کاشکې داسې موږ ته ویلي وای چې موږ پرېږدی اصل ته رجوع وکړي. روزی اول گفت تا یاد آمدین، روزی اول گفت، لکه حضرت ابراهیم علیه السلام، دغه حضرت عیسی علیه السلام چې فرمایلي وه، قال انی عبدالله، بېشکه زه د الله تعالی بنده یم، نو تاسې معبود حقیقي پیدا کړي، زه بنده یم، بنده عبادت مه کوئ، ما پرېږدی ذات الهي ته متوجه سي، او د ذات الهي ته توجه د پاره، و اوصانی بالصلاه و الزکات ما دمت حیا، او ما ته حکم سوی دی چې شی، او اوصانی بالصلاه د مانزه و د زکات در سوچ ژوند دی، یعنی دغه اسباب دي د الله تعالی د رجوع، زه بنده ما پرېږ دی. نو دا تاجر وای یا مولانا صاحب وای، روز اول گفتا یاد آمدیم، چې په اوله ورځ ما ته ویلي وای چې ما پرېږده، نو موږ به اصل په یاد کړی وای. توچی کی آیت، اوس نو دی مبارک دار مولانا صاحب خبره ده، وای توچی کی آیت زی وحی آوازی او، وای هغه توچی هغه روح ستا کی آیت چې راځي زی وحی د وحی الهی آواز، و دغه ستا روح ته راځي، ستا روح ته دا الله تعالی د طرفه څخه الهام راځي، دا روح چې دی دا مازې شی نه دی، دا د ذات الهي سره د تعلق روح ذریعه ده، ځکه الهام چې واردېږي دا ستا پر روح باندې واردېږي.
نو فیش آغاز وجود آغاز او ته چې نوی پیدا سوی دا ستا روح پیدا سوی ده دا روح چې ده دا در جسد در مخه پیدا سوی ده روز زی فیش زی آغاز وجود در مخه در ابتدا د وجود آغاز او ابتدا ده دا روح سوی ده روح چې ده ستا در وجود در مخه پیدا سوی ده او دا روح چې ده دغه توچي دی ستا په باطن کې چې دغه توچي در څه ضایع نه سي او د دغه توچي کمال چې دی او د دغه توچي اصل چې دی هغه الهام الهي دی الهام الهي پر دغه باندې واردېږي اسه وای اندروني توست ان توچي نهاد وای په تا کې دغه توچي چې دا روح ده دا پټ دی اکسي او راجي دی تو برعینو ان لیکن عکس د دا روح تا لیدلی دی عکس اورا عکس د دا روح جیده تو تا لیدلی دی بر این پر دغه باندې و آن پر هغه باندې اوس د دا روح چې ستا په بدن کې دا خو ته نه وینې نه وینې لیکن د دا روح عکس ته وینې عکس یې چیش دی حرکات سکنات ستا خبرې ستا ولاړه ستا ناسته دا د څه شي په ذریعه سره دي دا خو د روح په ذریعه سره دي چې روح نه یې نو ته خو شی نه شې کولی لیکن تا روح یردی د خپل لاس او پښې او حرکات او سکنات ته ګورې عکس او را دی دی تو بر اینو آن نو می بورد شادی در تو شاد از او می بورد وړي می بورد وړي شادی اغ خوشالی ات ستا د دا روح شادی تر تو شاد از او می بورد وړي شادی خوشالی ات ستا ستا د روح خوشالی اترا تو شاد از او دا ستا د روح خوشالی د بدن خوشالی وړي لیکن ته څه چې یې شاد از او ته په دغه اکوسو باندې دا د نفس په تقاضاو باندې ته خوشاله یې دغه د نفس تقاضاوې چې دي دغه جسماني کیفیت چې دي چې چېر پای رسیې ستا د روح خوشالی ضایع کوي دا تقاضای جسمانی چې ده ستا لپاره دا د روح د تباهي سببولو تباهي کولو سبب دی می فذیری ظلم را چون داد از او می فذیری وای چې قبله یې ستا وجود یې قبله یې ظلم را دا ستا وجود ظلم قبله یې چون داد از او لکه انصاب دا ستا اعضا چې وکي دا ستا اعضا چې ظلم وکي ته وایي دا انصاف وکي دا خو دا ستا نفسي تقاضاوې دي چې تا ته یې ظلم ښایسته کړی دی چې زه ظلم نه کوم زه خو انصاف کوم د خلکو په مابین کې عدالت کوم دا عدالت چې ته وایې دا خو دا ستا نفس تا ته دا ظلم په عدالت ګرځولی دی دا ظلم چې دی ستا د روح دپاره د تباهي سبب دی لیکن دا ستا تقاضای جسمانی تا ته محبوب ګرځولی دی می فزیرت ظلم را چون تا دا زو ای کی جان را بحر تن می سوختی ای هغه شخص کی جان را چې ته خپل روح بحر تن د پاره د جسدی تقاضاو می سوختی چې سوځي ته د خپل روح سوځي په چی شي سوځي په دغه جسدی تقاضاو باندې د پاره د تن نو سوختی جان را جان را وطن اپروختی نو تاس وزلی دی روح لره وطن اپروختی او استاد خپل تن تر تازه ګرځولی دی د تن تقاضاوی نفسانی تقاضاوی خود تازه کړی دی لیکن په باطن کې دی روح سوزلی ده عشان چې سوزلی می ده نو زه څه وکم دی مبارک فرمای وای اوس دی خپل بیان کوي په دا بیان کې موږ ته ارشاد کوي وای سوختم من مرچی مرچ سوزلی یو مرچی جی سوزلی یو جسد دی یو روح ده وای زمور جسد سوزلی دی څنګه سوزلی دی وای زمور ده جسد تکازاوی سوزلی دی پا چیش سوزلی دی پا محبت الهی باندی نو سوختم من وای مرچی سوزلی یو من مرچی یو سوختم من مرچ سوزلی سوخته خواهد کسی سوخته خواهد کسی سوزل غواړي یو څوک استفهام دی سوخته خواهد کسی خواهد سوخته یو څوک سوزل غواړي موږ خو سوزلی یو زموږ تقاضاوې په محبت الهي سوزلی دي څوک دی چې د خپلې تقاضاوې
و غواړي چې وسوځي سوخته خواهد کسی تا زمن آتیج زند اندر خسی د پاره د دې زمن چې زموږ څخه آتیج زند اور اچول وکي چیرې اندر خسی په دا خشو خاشاک کې چې دا تقاضای نفسانی دي که څوک غواړي چې خپلې تقاضای نفسانی وسوځي نو هغه چې زموږ د اور څخه استفاده وکړي موږ خو سوځلي دا زموږ په اور باندې دوی هم وسوځي تا زمن آتیج زند اندر خسی سوخته دا مفول دی په معنا د مستر دی سوختن سوختن چون قابل آتش بود موږ هغه سوخته غواړو چې هغه قابل که هغه چه شي وي قابلیت د څه شي لري قابلیت د سوځلو لري داسې سوختن سوختن چون قابل آتش بود هغه سوختن چې هغه قابلیت د آتش لري بعضی داسې یي چې هغه خو قابلیت د سوځلو نه لري استعداد نه لري په وروسته بیت کې وایي استعداد نه لري هغه خو پرېږده یا وایي سوخته چون قابل آتش بود او بل داسې سوختن به نه یي چې ده خپله روح سوځلي روح دا چې خپل استعداد یې ګرسره تباه او برباد ګرځولی دی مبارک وایي وایي موږ خو چې یو موږ په محبت الهي باندې سوځلي یو عاشق نو اوس وایي موږ که یو څوک غواړي چې دوی دا خپلې تقاضاوې نفساني وسوځي دوی چې زموږ ته راسي موږ به دا د دوی تقاضای جسماني ور وسوځو لیکن په دې صورت کې چې ده روح نه یې سوځلې خپل استعداد به یې نه یې خراب کړي که ده روح سوځلې یي نو سوځلې روح خو موږ نشو سمولی هغه انسان چې د ده روح نه یې سوځلې اوس نو روح بیا په څه شي سوځي دا بیا دی مبارک وروسته وایي چې د سوځلو څخه د روح یو دا دی چې یو ناقص شیخ سره یې وخت تیر کړي دا هم داسې دی لکه روح چې سوځلي هغه په ډېر وخت باندې په ډېر زحمت باندې استفاده کولی سي وایي سوخته چون قابل آتش هغسې سوختن چې قابل د آتش وي داسې سوختن نو نه چې هغه قابل د آتش نه وي چې روح ورسره سوځل سوي نو سوخته بستان که آتش وایي سوختن سوخته بستان که آتش کش بود نو سوخته بستان وای سوخته طلب که سوزل طلب که آتش کش بود هغه سوک چه هغه اور کشون کی وی اوز گوره یو لانده لرگی جی اوز پا لانده لرگو تا تاور راچ و دا سوزی خو نسوزی چه در سو دا لرگی وچ نسی نو بالا به تا داغر اور تا بند نو دا لانده لرگی خو اور نسوزی نو دغسې لاندر لرګي نه وایي هغه چې سوختن کشه وي چې مازې اور ورته متوجه سي دی اور اخي دا نو کامل استعداد والا شي چې هغه ډېر استعداد ولري یا کمزوره استعداد یي لکه هغه کمزوره لرګي چې لانده یي نو لانده چې هغه ډېر کار غواړي په ډېر وخت سره چې ور لرګي وچ سي بیا سوځي هغه لیدن یي دا کم استعداده دی هغه قوي استعداده دی لیکن دا چې ګرسره یې روح سوځلي وي او خو بیا بیخي ګرانه ده نو ای دریغه ای دریغه ای دریغ کانچینین ماهی نهان شد زیر می نو دی مبارک فرمای ای دریغه ای دریغه ای دریغ افسوس دیوی افسوس دیوی افسوس کانچینین ماهی چې داسې یو ماهی نهان شد پټ سو زیر میغ لانجې در اوریځي دا یو ماهی و چې موږ ته راغلی و راروح شئ دا بیرته د قبر بیان کوي چې قبر ته ورسېږي نو به دا نارې وایي ای دریغه ای دریغه ای دریغ کانچینین ماهی نهان شد زیر میغ چې هغسې ماهی زموږ څخه پټ سو لانجې در اوریځي او موږ په دا اوریځ کې نه ولیدی چې دا جسد دی موږ په جسد کې د خپل روح تشخیص ونه کوي او د روح دپاره کار مو نه وکوي چې دا زموږ روح ترقي پیدا کړي نه ترقي پیدا کړله نه مو په ژوند کې پیدا کړله دا مرغه دا توچي دا بهترین روح وه هغه زموږ څخه ضایع سوله په بدن کې او موږ ترقي نه کړه پیدا قبر ته ولاړو وایي چون زه نم دم که آتش دل تیز شد شیر هجر آشفته و خون ریز شد وایي چون زه نم دم وایي زه به تاسو ته خبره څنګه وکم که آتش دل چې از ما اور د زړه د محبت الهي شي دی مبارک خو موږ تاسو ته وخت ذکر کړله
چې دی مبارک د منتهی اولیاء کرام څخه دی، او منتهی اولیاء کرام چې بقا او پنا پیدا کی در هغه وروسته نو دوی ته سکر نه پیښیږي. یو صحوه ده، یو سکر دی. سکر دا نشې ته وایي چې سړی نشه سي. په اصطلاح کې د صوفیاو دا سکر دې ته وایي چې دا محبت الهي پر انسان باندې غلبه وکړي. نو چې غلبه وکړي په دې محبت کې دی داسې خبرې کوي چې هغه خبرې سمې خبرې نه وي. نو شریعت مقدسه او صوفیان دا معذوره بولي، وایي دا معذوره دی، هلته پر ده باندې محبت الهي غلبه کړي. نو په دې محبت کې بیا دی داسې خبرې کوي چې هغه نامناسبه خبرې. لیکن دا څه وخت دی؟ دا امام رباني صاحب مبارک فرمایي تر مقام ابدیته پورې دا کیفیت دی. مقام ابدیته چې ورسیږي هغه ته بیا سکر نه پیښیږي، هغه نو صحوه وي، ځکه چې د ده علوم، د ده حکمت، د ده معنوي علوم هغه ګرده د شریعت مقدسه سره موافق وي. نو چې موافق وي خو داسې خبره نه کوي چې د شریعت سره مخالف وي. نو ځکه سکر هغه لره نشته، هغه ټوله صحوه وي، صحوه تامه وي. هر چا چې داسې خبره کړې وي چې هغه د شریعت سره سمه نه برابرېږي، د لوړو خلکو څه وي، نو په دې پوه سه چې هغه په حالت کې د سکر ده. او د دې اصل چې دی دا حضرت عمر رضی الله تعالی عنه څخه را نقل دي په حدیث مقدسه کې راځي چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې د دنیا څخه رخصت شو، ده ویل که چا وویل چې نبی علیه السلام د دنیا څخه رخصت شوی دی زه به فلا توره سر ورپرې کړم، حالانکه خو نبی علیه السلام د دنیا څخه رخصت شوی و. لیکن د هغه باوجوده ګوره ده دا خبره کړې ده، حالانکه دا خو منسوسي خبره ده چې هر یو چې دا دنیا ته راسي دا د دنیا څخه رخصتیږي، او هر یو له دې دنیا څخه د فاني دنیا څخه قبر ته ځي. لیکن د هغه باوجوده د مبارک د هغه څخه مخالفت کړی. نو دا سکر دی. سکر ولې ورته پیښ دی؟ سکر په دې پیښ دی چې دی مبارک محبت لري، هغه محبت د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک پر ده باندې غلبه کړې ده. دا د ده مبارک موت یې موت نه باني، د ده سره یې تعلق ډېر و، هغه ده ته داسې و لکه ژوندی. نو د ده په خبره کې خو خبره د ده سمه ده، لیکن د شریعت په مقابل کې خو نو نه ده سمه، ځکه چې نبی علیه السلام خو په هغه ورځ د دنیا څخه رخصت شوی و. دا د ده خبره د نفس الامر سره خو واقع نه ده، که څه هم د ده د کماله سره د حاله سره موافقه ده، لیکن دغه خبرې ته د سکر خبره وایي. امام رباني صاحب مبارک هم دغه ذکر کړی ده. لیکن چې تام الاستعداد و هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې دا لوی صدمې د ته حرکت ور نه کړي، دی پر هغه صحوه باندې پاتې شو. صحوه نو هغه کمال استعداد ته وایي چې هر شی پیښ سي دی د حاله څخه بې حاله نه سي. نو دی مبارک چې راغلی هغه په حال کې و، ځکه دی ودرېدی، نصیحت یې وکړي، خطبه یې وویل، ګرده یې صحابه کرام یې راټول کړه، پوه یې کړه شریعت مقدسه ته متوجه کړه چې هر پیغمبر چې دې دنیا ته راغلی نه آخر ته دې دنیا څخه تللی نه. تاسې که عبادت د ذات الهي کاو، ذات الهي حی دی، ژوندی دی، همیشه دی، ازلي و ابدي دی. او جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام که هغه د دنیا څخه رخصت شوی دی، ګوره دا د صحوي کیفیت دی، هغه د سکر کیفیت دی. نو کوم الاولیاء کرام چې دي هغو ته چې مقام ابدیت ته ورسیږي هغو ته سکر نه پیښیږي. لیکن په هغو کې یو امام سید الطایفه حضرت بایزید بوستامی رحمت الله تعالی علیه او یو جلال الدین رومی رحمه الله، دوی مبارکان چې دي دوی په حال کې د څه شي؟ په حال کې د انتها، چې پناو بقا او ابدیت مقام یې پیدا کړی دی. دا هغه باوجود دوی ته سکر پیښیږي، دا سکر چې دوی ته پیښیږي دا په دې وجه چې د دوی محبت ډېر دی، دوی مبارک د ذات الهي د محبت دریاب دی. نو کله چې هغه پر ده باندې غلبه وکړي نو بیا دی داسې یو څه خبره کوي، اوس بیرته دی دغه خبره کوي چې پر ما باندې هغه د محبت کیفیات را بالا سوله، نو زه اوس تاسې ته داسې داسې خبرې کوم. تفصیلات پرې وروسته ذکر کوو. بس